السلام علیکم. د غزواتو پوره ډیټیل مونږ په تیر لیکچر کې ریکارډ کړو په پلی لیست کې په چینل باندې موجود دی، چې څنګه پیغمبر علیه السلام غزوات، مطلب هغه جنگونه چې پیغمبر علیه السلام پکې په خپل شرکت کړو، د دین اسلام قائمېدو لپاره د کفار سره جنگېدلی او آخري غزوه غزوه تبوک و، د هغې نه بعد پیغمبر علیه السلام د دې دنیا نه تشریف ویوړو. نو بیا د خلفای راشدینو دور شروع شو. خلفای راشدین څلورو، حضرت ابوبکر، عمر، عثمان او علی رضی الله تعالی عنهم اجمعین. نو نن به مونږ د هغوی لایف او د خلفای راشدینو چې دا کوم کلیپیډ تیر شوی دی، دا کوم خلافت تیر شوی دی، د هر یو خلیفه خلافت به ګورو چې په هغې کې د دین اسلام د پاره څه شی وو او دا خلفا چې کوم وو دا څوک وو. نو لومبی سټارټ مونږ اخلو د حضرت ابوبکر نه، ځکه چې حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنه د اسلام لومبی خلیفه وو. نو لومبی خو ته دا خبره یاد وساته چې د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه خپل نوم حضرت عبدالله، ابو بکر د اغی کنیتو کنیتو صحیح شولا، خپل نوم د اغی سو حضرت عبدالله، حضرت عبدالله، عبدالله رضی الله تعالی عنہ، حضرت عبدالله بن ابو قحافه رضی الله تعالی عنہ، دا حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ خپل نوم، ابو بکر د اغی کنیتو. د دوی د والد صاحب نوم حضرت ابو قحافه، سنمی ابو قحافه، دا د دوی د والد صاحب نوم ابو قحافه. خپل ابو قحافه باندې دام د کنیتو صحیح شو، په دې باندې مشهور خپل نوم د ده او عثمان، عثمان نوم یو عثمان. د دوی د والدې صاحبې نوم ام الخير، ام الخير صحیح شو، ام الخير. او د هغې خپل نوم سلمى، او سلمى حضرت سلمى خو ام الخير باندې مشهوره وه دام د هغې کنیتو. د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د والدې صاحبې دا نوم صحیح شو. اوس حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا شوی او په مکہ کې دنه په 572 عیسوی کې، 572 ایڈی کې په کوم ځای کې پیدا شوی او په مکہ کې پیدا شوی. پیغمبر علیہ السلام پیدا شوی په 571 ایڈی کې، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا شو په 572 ایڈی کې. د دې مطلب دا دی چې حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیغمبر علیہ السلام نه صرف یو کال کشر و، دوی په امزولتیا کې راتلل. د دې د وجې دوی کافی ښه ملګري وو. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ هم د تجارت کار کو تاجر و، او پیغمبر علیہ السلام هم د نبوت نمخ کی تاجر و د تجارت کار کو، نو دی دیر خمر گری و صحیح شولا. اس گورا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان سنگ راوڑا، پیغمبر علیہ السلام چکلا د نبوت اعلان وکو، اللہ تعالیٰ ورتوی چې نبوت اعلان وکو، نو پاگ وقت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ د مکی نبارو خبر شو، چی خبر شو نو راغی چی دقشن ستا مرگری دسی خبری کئی. نو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چې خبر شو نو راغی پیغمبر علیہ السلام ته، جدی خبره مې واورېده. نو پیغمبر علیہ السلام ورته وی چې ټیک دی واورېده. اوس حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بغیر د سچو چراد، بغیر دویمې خبرې نه ډایرکټ په غزه کې ایمان راوړو، اشهد ان لا اله الا الله وانک رسول الله، زه گواهی ورکوم چې الله تعالی یو دی، دغه معبود بل څوک نشته دی، او ته د الله تعالی رسول پیغمبر علیہ السلام ته وی. نو ایمان راوړو، ځکه هو ته الصدیق وی. یاد ساته په سړو کې لومبی ایمان راوړلو والا حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ، نو هغه ایمان په هغه ټایم کې راوړلو. اوس ژوند د پیغمبر علیه السلام سره یو ځای تیرېدو، او پیغمبر علیه السلام سره په مختلفو غزواتو کې حصه مغستې وه. په غار سور کې چې کله د مکې نه مدینې ته هجرت کوو، نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ سره درې ورځې په غار سور کې تیرې کړې وې. هغه چې کوم سراقه ابن مالک وو چې شاته پسې راغلی او چې هغه اس شاته ورته وو، هغه ته پته ولګېد چې دا نبی حق نبی دی، د سره زه څه نشم کولی. نو بیا ورته پیغمبر اسلام وموی چې د پارس د بادشاه جامې زه ستا په وجود باندې اینما. د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په دور کې هغه دغه پیشنګوی مکمل هم شه، د سراقه ابن ملک سره. سراقه ابن ملک هغه وخت کې مسلمان نه و، دوی پسې شاته راغلی. دغه وخت کې پیغمبر اسلام سره حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ورسره په غار سور کې درې ورځې ورسره تیرې کړې. خیر په مختلفو غزواتو کې ورسره دا ډیټیل مونږ ټول د غزواتو په هیستوري کې ویلي دي. په پلی لیست کې هغه لیکچر موجود دی، په چینل باندې کتلی شئ. اوس د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د خلافت خبره کو، چې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ خلیفه څنګه شو. یاد ساته ګوره چې کله پیغمبر علیه السلام غزوه تبوک آخري غزوه وشوله، د هغې نه بعد پیغمبر علیه السلام طبیعت ډېر زیات ناسازه شو، هغې بیمار شو، او د هغې نه بعد پیغمبر علیه السلام وفات شو. هغې نه بعد چې کوم دی نو انصار صحابه چې کوم انصار، هغه په یو ځای کې راټول شوي، او هغه ځای کې هغوی یو مشر و، سعد بن عباده، دوه قبیلې وې، اوس او خزرج، دی په یو ځای باندې ایمان راوړی او دا انصار و. د یو قبیلې مشر سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنه، د بل قبیلې مشر سعد بن عباده رضی الله تعالی عنه، د هغې سردارانو انصار راټول شوي، ویل چې دا سعد بن عباده رضی الله تعالی عنه به مونږه خلیفه کړو د پیغمبر علیه السلام. نو دا خبر چا حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ راړو. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ځان سره حضرت ابوبکر صدیق کو او روان شو، الته کې لاړه د انصار ته ویل تاسو څه کوئ.
که خلیفه مونږ د پیغمبر علیه السلام د قریش نه خوښ نه کو نو دا باقي چې کوم عرب قبایل دي نو دوی به بیا نه تسلیموي. چې کوم عرب قبایل مسلمان شوي دي دوی د ټولو نه غوره خاندان قریش ګڼي او پیغمبر علیه السلام د قریش خاندان نه و. نو لهذا خلیفه هم د قریش خاندان نه پکار دی چې عرب قبایل یې ومني. انصار چې سوچ وکړو چې دا خبره خو صحیح ده نو هغه انصار چې کوم صحابو وهغو ورسره رضا شو صحیح ده. د قریش نه به مونږ خلیفه خوښ کړو څوک خوښ کړو؟ نو په هغه ځای کې یاد ساته ښه لومبی حضرت عمر رضی الله تعالی عنه خوښو، حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه صحابه مو سره اګري شو، حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه وي، حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته وي چې لاس را دیخوا که ستا په لاس مونږ بیعت کوو ته خلیفه شه. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته وي، خو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته انکاري شو وای نه بالکل نه، چې په کوم ځای کې حضرت ابوبکر صدیقی په هغه ځای کې زه مخکې نشم تللی. دا حضرت عمر رضی الله تعالی عنه یو ډېر ښکلی مثال یې ولی ورکو، مثال یې ولی دا ورکو حضرت ابوبکر صدیق له چې تا ته هغه وخت یاد شي چې پیغمبر علیه السلام کله بیمار و نو چې د مازدیګر لمونځ ټایم و جمع ته یې یو کس مخکې شي نو وایي زه مخکې شوم. حضرت بلال رضی الله تعالی عنه ورته وایي چې زه مخکې شوم چې لمونځ مې وکړ، پیغمبر علیه السلام وایي چې دا الله تعالی ته قبول نه دی، درې پیرې نه ناوکو دا الله تعالی ته قبول نه دی. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ رامخ کنه، حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ بیا رامخ شو نو جمع ورکړه. نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته ویچ امامت لته پیغمبر اسلام خو کړه به لحاظ ازستانه چرتم نشم مخ کې دي خلیفۃ پکاري په دې سره د عمر رضی الله تعالی عنہ د خبر سره نور صحابه هم راضی شو او ټول ایست د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په لاس باندې بیعت وکړو او هغه خپل خلیفہ کو بس حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دازي مواریخ قبول کړل او په دې طریقه باندې د هغه خلافت سٹارټ شول. په دې طریقه باندې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ خلافت سٹارټ شول. اوس چې کله خلافت سٹارټ شول نو ګوره لومبي مسلې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته څه شی رالې؟ هغه دا مسلې رالې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته چې په هغه ځای کې چې کله حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ خلیفہ شو صحیح شو. دا انټروډکشن دی، اوس د خلافت ذکر کوو، د کلی پیټ ذکر کوو. نو ریبیلینز پیدا شو، ریبیلینز ریبیلیون مطلب باغیان، باغی پیدا شو، باغی کسان پیدا شو. هغه کسان چې کوم اسلام یو پیر قبول کړ او هغه واپس پریښودلو او هغه دا اراده وکړه چې موږ به په دې مدینه باندې دغه ته باغی وای چې اسلام یې قبول کړ او واپس پریښودو په مدینه منوره باندې موږ اټیک کوو. د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د نور صحابو نه بدا خلافت اخلو، مطلب یو قسم خپل ځان بادشاہ کو، دې ته باغیان وای. دې کې ځینې داسې ډلې د هغوی سره ملاو شولې چې هغوی د زکات نه انکار کړی، ریفیوزرز آف زکات، ریفیوزرز آف زکات، د زکات نه انکار کړی. هغوی رالم د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ خواله رالل دغه ته مدینې منورې ته، او حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته وویل چې کوم وخته پورې پیغمبر علیه السلام ژوندی و موږ به تاسو له زکات درکوو، بیت المال کې به جمع کېدو. اوس هغوی وفات شو، موږ مسلمانان یو، مونږ هم کوو، روجیم نیسو، خو زکات زمونږ خپل مال دی چې مونږ یې څنګه لګوو، زکات پتې مونږ اوس نه ورکوو. نو ګوره په دغه ټن کې باغیان هم زیات پیدا شوي. نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ نور صحابه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ له مشوره ورکړله چې یاره آلریډي باغیان نور پیدا شوي دي او هغې د اټیک دغه کوي چې یاره مونږ په مدینه باندې اټیک کوو. او څه یو فوج تیار شوی چې پیغمبر اسلام تیار کړی و د اسامه رضی الله تعالی عنہ په نگرانۍ کې، او روم ته لېږلو. پیغمبر اسلام وفات شو، حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وویل چې دا لشکر خو پیغمبر اسلام تیار کړی، دا به زه لازمي هلته کې لېږم سیریا ته، سوري شام ته، د رومن امپایر خلاف، دا به زه لازمي هلته کې لېږم. نو وایي څه تاسو هغه لشکر ولېږلو، څه زمونږ سره آبیم دلته کمه ده، څه باغیان را باندې اټیک کوي. لهذا چې دا کوم کسان وایي چې موږ مسلمانان یو صرف زکات نه ورکو، بس دا پرېږده، دوی ته سم وایي خو زکات ته نه دی ورکوي، یو رکن دی نه دی ورکوي. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ څوک و؟ ا داسې کسو چې پیغمبر اسلام کوم کار کړو ایز اټ از، بیا قشنت کې کو چې کوم نه وکړي هغه به سره نه کو، لږ به تیا خو دی خوانت لو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ. نو هغه صحابه ته قار شو چې زه څنګه هغه کار وکم چې کوم پیغمبر علیه السلام لازم قرار کړی دی، او زه یې معاف کوم چې زه صحیح ده په کې تاسو مه کوئ نه. د سره نه وایي زه به د دوی سره قتال کوم، جنګ به ورسره کوم، او که زه یوازې د دې ته پاره ومه که نه زه به د دوی سره جنګ کوم. دا چې کوم د زکات نه دی انکار وکړو هغه یادو. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ نور صحابه ورته چې ټیک ته مونږ مو سره قتال کو، تاسو خبره صحیح ده. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ سره او بیا یو ځای شول، بیا ول مشوره ورکړه، خو چې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دا خبره وکړه، نو هغه سره بیا یو ځای شو، په خبره کې سره اتفاق وکړو. نو بیا چې دا هغه سره کله قتال وکړو په یو ځای کې بل ځای کې، نو هغه سچلو شو، هغه کې بلا کسان واپس دا ومنه چې صحیح ده مونږ مسلمانان یو برابر او زکات به ورکو، خو ځینو پکې ونه منل او هغه سچلو کو. ګوره په هغه وخت کې داسې کسان پیدا شو چې هغوی د نبوت دعوه وکړه، د دروغو نبیان پیدا شو په یو ځای کې بل ځای کې، لکه په هغه کې چې مشهور و که نه. نو هغه طلحه الاسدی، طلحه الاسدی دم د نبوت دعوه کړې وه،
او داسې یو خزه و چې دا غي نمو سجا داسې جادوګر نی غونته کې وا جادو وغیرہ به کو یو ځکه اسره اشاره کړي او خلکو ته اجازه کنټرول کولې شم بیا یو کس لګي پیسې می سي ور کړو چې په ځان باندې چل وکاو زبې بیا حکم او خلک بوشي دا دوخه کو د خو پرشیا سم مطلب تکړه د سجا خزه وا دیم نه د بو دا وکړي وا داسې پکې او مسلمه کذاب مسلمه کذاب دا پکې دی ټول د نبوت دا وکړي ارتا خپل خپل د نبوت دا وکړي وا او مختلف قبیلی چې کومې وي ابز دبیان غطفان بنو اسد دا ټول تلې د بیس سره ملاو شویو چونکه هغه د زکات نه انکار کو چې موږ زکات خو به نه ورکو نو اوس چې زکات نه ورکو نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی خو زمونږ سره جنگ کې قتال الله سره کې د دې جنگ لپاره زمونږ له مضبوطه آرمی په کار د لحاظ چې نبوت دا وکړه دوی سره ملاو شو زمونږ آرمی مضبوط شي عین یا ابن حسن رضی الله تعالی عنہ بیا چې وروسته مسلمان هم شو مسلمانو واورید واپس مسلمان شو بیا چې ځمکه باندې یو کانفلیکټ شو او غوښتل د حضرت ابوبکر صدیق نه غوښتل ورکول خو حضرت عمر منی کوم هغه عین یا ابن حسن هغه ته له حاله سدي سره ملاو شو او دغه شان کې د سجا سره ملک ابن نویرا ملاو شو او چې حضرت خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنہ بیا سر قلم کړو دغه شان د مسایل مې کذاب او چې هغه بیا په جنگي امامه کې حضرت وحشی رضی الله تعالی عنہ هغه صحابي چې په جنگي بدر کې حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ شهید کړو وروسته مسلمان شوی او بیا دم مردار کړو د مسایل مې کذاب نو د دې نبوت داوا کړو نو د دې سره حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ جنگونه وکړل نو دلم شکست ور کړو بیا داسې ویل کېږي اوس ماته کنفرم نه چې دی بیا وروسته مسلمان شوی واپس ځکه چې کوم عین یا ابن حسن هغه چې واپس راغلی حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په مدینه کې یو پیره ته پوسو کوی ستا هغه مرګره څنګه ته له حاله سدي نو هغه وته وی چې یاره ما داسې اورېدلی چې هغه مسلمان شوی دی واپس دغه شان کې سجام شکست خوړو هغه لړای ته پته و چې دا جنگ نشم کولی د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ سره دا مسایل مې کذاب چې دا ډېر زیات مضبوط دا رالی د جنگ لپاره او جنگ وشو د مسلمانانو سره د جنگ نومو جنگي امامه مشهور جنگ و جنگي امامه دا جنگ وشو دا ګوره هغه جنگ و د مسلمان کذاب خلاف جوړ شو چې په دې کې ډېر جلیل القدر صحابه چې هغه د قران ډېر ښه عالمان هغه پکې شهیدان شو لکه حضرت سالم رضی الله تعالی عنہ د قران ډېر ښه عالم هغه په دې کې شهید شو حضرت سالم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اغه صحابی او چې اغه د حضرت ابو حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورته رور ویلو رومبه وته ویلو چې کله بیا اسلام غیر اورون دا خبر خو په دغه کې منسوخ شو چې ته پر دې ژوند خپل ژوند شوی نو بیا وته رور وی حضرت ابو حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ په کې خپل شهید شه حضرت ابو حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ د اوتبه زوی چې کوم په جنگ بدر کې حضرت حمزه رضی اللہ تعالیٰ عنہ وجل یو د هند د ابو سفیان چې کوم خزو دا غیر اورو مطلب د ابو سفیان اوخیو حضرت ابو حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ هغه پدې کې شهید شو حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ زید ابن الخطاب د عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ رور هغه پدې جنگ کې شهید شو حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ د ابو سہیل ابن عمر زوی رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ هم پدې جنگ کې شهید شو مطلب بلا جلیل القدر صحابه د قران خالمان او حافظان پدې جنگ کې شهیدان شوی نو ګوره دا هغه جنگ و چې دینه بعد بیا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ راغی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ته او وی چې بلاشی حافظان شهیدان شوی دي د پروټیکشن لپاره خو الله تعالی خو ذمہواری غسه د قران چې دا په حفاظت کې ساتم خدا زمونږ امتحان دی نو په کاده چې مونږ دې لپاره کار وکړو نو دا چې مختلفو اډوکو په پانو په یو سو په سرمونو په بل ځای باندې د قران د آیاتونو ذکر شوی دي مونږ یو کتابي شکل ورکو رومبه حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ انکار وکړو بیا هغه منلو بیا یو پوره هیستوري چې څنګه پیغمبر دا چې څنګه د قران مجید حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ورله یو کتابي شکل ورکو دام یو اچیومنت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ په خلافت کې شوی چې قران کتابي شکل تر واوري پوره هیستوري په دې باندې ځان لیکچر ریکارډ دی په پلی لیست کې ورته په چینل باندې ملاو شي غټه هیستوري د پاګې کې کتلې شي بیا صحیح شو نو خیر دا جنگ د مسلمه کذاب خلاف شوی مسلمه کذاب چې کم دی نو بیا کله خپل قلا کې پټ شي او یو صحابي حضرت خالد بن ولید ته وی یاره ما تاسو ما په دې قلا په دیوال سر پر واړو ایزرته دنه دروازه کولا وخم صحابه په یو کو وي ته دروازه ته چتر سي وي دي په تعالی کار تمام کړي شهید کړي به صحابي ورته ته بیغه مشه تاسو سره فور کولا کوم چې دا کذاب او شو هغه پاغه زبان ور وړې دو زخمی را زخمی شو غزان ورته ور ور سو د قلا ور کولا کوم مسلمانان رانه نه وته او پای کې حضرت وحشی رضی الله تعالی عنہ مو چې حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ په جنگ بدر کې شهید کړو باغه وخت کې دینه مسلمان شه ورسته مسلمان شو اقا نذیر واغسته او هغه نذیر ته قتل چیر په دې باندې ما حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ شهید کړو اوس په پیدا مسلمان کذاب هم د اسلام د پاره وژنم او د لره نه په نخ راواړو ولا ویشتو راوی غورتم نو دا حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په دوره خلافت کې دا اچیومنت شوی
دا سی د سیریا هم فتح شوی و رومن امپایر له شکست ورکړی شوی په سیریا کې پرشن امپایر له امپایرز نو قبضه شوی هغه وروسته د عمر رضی الله تعالی عنہ په دور خلافت کې قبضه شو چې هغه به وسو وایو خو په دغه ځایونو کې وله شکستونه ورکړل ټوټل دا دوه کاله تیر شو چې دا ټول عرصه کېدل که نه ټوټل دوه کاله تیر شو مطلب د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ خلافت چې کومو دا ټوټل دوه کاله دا اوس ما ډېر سرسری سرسری وي په دې کې دونه خبرې دي چا خبره زه کوم په دې باندې ځان د ګنټي ګنټي لیکي خو دا مونږ سرسری چې کوم بیسک مین مین پوینټس دي هغه تېر راځو صحیح شوله خلافت ټوټل دوه کاله وشو او بیا حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ تقریبا چې 2534 اے ڈی کې هغه وفات شو 13 هجری کې هغه وفات شو او د هغې نه بعد بیا حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ هغه خلیفه شو اوس هغې څنګه خلیفه شو نو هغه دې نه بعد وایو دې نه سکرین شاټ اخیستل غواړی مې واخلی ته ښه اوس حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ګور حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ پیدا شوی او په 581 اینا ډومینی او دیم د قریش د خاندان نو صحیح شوله ګوره یاد ساته حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ پیدا شوی په 572 اے ڈی کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام پیدا شوی په 571 اے ڈی کې مطلب ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د پیغمبر علیه السلام نه سمیاشت یا یو کال کشر و اوس دغه ریفرنس چې ته را ونیسي نو تا ته به د پیدایش او د وفات دواړه ډیټونه په اسانه باندې یادیږي څنګه ویم درته ګوره یو کال چې کله ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کشر شو نو هغه 572 اے ڈی شو پیغمبر اسلام 571 اے ڈی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یاد ساتھ پیغمبر علیہ السلام نے لس کال کشرو نو پر کم تاریخ کی دا پیدا کی گئی 581 اے ڈی کی لس کال کشرا والا 571 نا 581 اے ڈی دار د وفات تاریخونه به څنګه یاد ساتي د پیغمبر علیہ السلام د حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ د حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ د درو وانو عمرونه لگ بگ خوشا 63 سالو د درو وانو 63 سال عمر اغي تیر کړه په دې دنیا کې دنه نو چې کوم وخت پیدایش ډیټونه تا یاد کړه غنه بعد 63 سال ولګو د ټولو برته د اغي د وفات ډیټونه هم یاد شي صحیح شوله اوس ګوره حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په قریش خاندان کې پیدا شوی په 581 اے ڈی کې پیدا شوی دی مسلمان شوی لومبه به دا خو ته یاد ساتي چې دی اسلام څنګه راوړو مسلمان شوی څنګه صحیح شوله اسلام یې څنګه تسلیم کړه په دارالندوه کې به چې کله کوم وخت کې کفار ناست وو د پیغمبر اسلام خلاف به پلانونه جوړول مشر د هغوی وو ابو جهل په هغه وخت کې ابو سفیان شو اکرما شو صفوان شو امیه ابن الخلف شو خالد ابن الولید شو سهیل ابن امر شو دا ټول د مسلمانان شوي نه وو دوی به هم په دارالندوه کې په هغه ځای کې ناست وو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه به هم هلته کې ناست وو د دوی سره دوی یو هم نه وو مسلمان شوي نو د هغه ځای نه حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ یو پیره اراده وکړله خپل کور کې سوچ کو او غوسه شو یکدمې توره راواغسته چې زه به پیغمبر علیه الصلاة والسلام شهید کمه او بیا به خپل ځان د هاشم خاندان ته په حواله کمه چې زما سره څه کوي کوي دي عربو کې به دا مسله ختمه شي نو هغې توره په دې نیت باندې راواغسته او روان شو نو په لاره کې ورته یو کس میلاو شو هغه ورته ووي چې داسې کار وکړه لومبیا خپل کور ته لاړ شه او هلته معلومات وکړه نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ډېره غوسه ورله هغه سیدې راغلې د کور طرف ته مخه وکړله چې هلته کې کله ورسېدو نو د هغه اوښې او خور ناستو تلاوت یې کوو د هغه تلاوت واورېدو کور ته په غوسه باندې ورننوتلو او ډاری کې په هغوی باندې را کېښودلو والې شروع کړو د خور نوم د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ د خور نوم فاطمه ابن الخطاب و فاطمه رضی الله تعالی عنها نوم یې و د اوښې نوم یې سعید ابن زید و رضی الله تعالی عنه نو هغې اووالل دونه چې هغې لهولهان شو د هغې نه اینه را روانه شوله او په دې دوران دوالو په دوران کې ورته حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه چې کومه خور وه فاطمه ابن الخطاب رضی الله تعالی عنها هغې ورته ووي که ته مونږ مړم کې که نه نو مونږ دا اسلام نه پرېږدو نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه دا زړه نرم شو خبرې پرې اثر وکړو کېناستو لږ سات ریلیکس شو بیا یې ورته وي ته راکه تاسو سوي ما ته واوروه نو سوری توها سوری توها تلاوت یې کو زړه یې ورو نرمېدو اکدم اراده وکړه وایي زه هم مسلمانېږم پیغمبر اسلام د دین مخکې پریډکشن هم کړو د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ د دو عمرونو کې به یو عمر مسلمانۍ کې الله تعالی نه سوال کړو چې یو عمر ته الله راک یو عمر ابن هشام او ابو جهل او بر عمر ابن الخطاب حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دوه خو جنگ جوان د عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ سره یو پیر په مکه کې ډغر والا ابو جهل او بیا امو عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ دا حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ راغی را پایس او لاس او لور کا وخت دیم نو مسلمان شوی او هو دلر نه आवाज ورکو چې والله پاغه دو کې بتې
چې د پیغمبر اسلام دعا وستا په حق قبلي کې دته هغه سوچ امرایا چو چاغه وته رایا چو نو بس را روان چو دا غزنګ د اسلام اراده وکړه د کور نه ډایرک روان چو دار ارقم تر ورسید په دار ارقم کې پیغمبر اسلام د خپل صحابه سره کېناستو صحابه چو کتل په ور کې چې عمر راغله او تور وسره ده نو له غبراو شو پیغمبر اسلام ته وی چې دا قشن دغه راغله او تور مسره ده نو دنه خو حضرت حمزه رضی الله تعالی عنهم ناس او هم ځان له ډیر یو جلیل القدر او یو جنگجو سپه سالار صحابي نغه وته وی راځه را پرې ده کنه زیم ګورو بو وسره که په خنیت راغلی خو خدا که په بد نیت راغلی نو په دغه توره به زه داغه نه دا سر قلم کما نو هغه چې کله حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ راننوتو نو ډایرک ایمان راوړو صحابه ډیر زیات خوشاله شو چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ مسلمان شو اسلام له قوت ورکړل شي بیا یو لوی زندگی د داغه نه بعد خلافت له مونږ راتاوی کو خلیفہ څنګه جوړ شو خلیفہ دای دغه واقع و د اسلام راوړلو بیا خلیفہ دې څنګه سلیک شو خلیفہ څنګه جوړ شو چې کله حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دوه کاله خلافت کړو صحیح شو دا هغه په آخري وخت کې هغه بیمار شو نو چې بیمار شو نو هغه بیماری په دوران کې صحابه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ له مشوره ورکړه چې په خپل خوخه باندې د خپل ځان نه بعد یو خلیفہ خوخ کا چې د مسلمانانو بیا د کې روسته تضاد چرته پیدا نشي او که تاسو خپل خوخ کو نو مسلمانان به په خوشحالی سره اومنی نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ورته وی چې دسی خو ځنه په خو مچ ډارې خو کم تاسو مشوره وکي چې د کوم ډیرو صحابه اوس خو خو نو هغه به مونږ خو خو بس صحابه په دې راضي شو دا خبره چې کله حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ورته نو هغه سړي د مجلس ته پاسې دو روان شو صحابه ورته وی چرته زی وای ز زما تاسو په خپل منځ کې یو کس خو کې چې کوم خو خو زما په صدا ده مطلب حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ د دې وجه نه راوات چې د خلافت د ذمہواری زما په سر رانش نو هغه چې څنګه روان شو نو اقو شو دا د ټولو صحابو په شریک باندې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ایز خلیفہ خو او د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ هم خو نو بس هغه ساغه الک کو چیرې د ابوبکر صدیق نه بعد حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ خلیفہ حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ چې خلیفہ شو خبر شو چیرې زی خو خلیم د خلافت لپاره واپس راځي حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته ویل چې دې خو زما رضانه ده شامله زما د رضانه بغیر تاسو څنګه سلیک کړو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته ویل زما د خلافت د پاره پزړه کې دونم ارمان نشته دی خلافت زما دونم نه دی پخ نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ورته سوي وي زکه هم ته خلیفہ الک کلی صحابه هم ته زکه خلیفہ الک کلی چې ستا پزړه کې خواهش نشته کوم ته پتاوا ما ته پتاوا حضرت ابوبکر صدیق ورته وی چې ستا پزړه کې دونم خواهش د خلافت د پاره شته دی نو خلیفہ مینه الک کولی یاد ساته په اسلام کې لومبه رول د خلافت لپاره د مسلمانانو ایز ا لیډر صرف کول د لپاره دا شرط دی چې دغه کس په ځل کې بعد د لیډرشپ دغه مشرۍ دغه خلافت دونم ارمان په ځل کې نه دا لومبه شرط دی او دلته خواري او کس وي ما مخ کې ما لیډر خو د زیم نډر او بیبا کې لیډر په کا د وغزی ما مخ کې او بیا ګوره چې تاسو سره سي چل کوم نو په لومبه شرط کې غفلت کې خیر اني هاو نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په دې طریقه باندې صحابه دغه په لاس باندې بیت وکړ چې کله حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وفات شو د دې دنیا نه تشریف ویوړل حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ الیک شو ایز خلیفہ حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ چې کله ایز خلیفہ الیک شو لون د اغه ټنشن دونه سی واشه لو اغه ته پته ولګید چې ټول مسلمانانو ذمہواری را پسر شو ده بار بار به وی د ارګ کلکم راین و کلکم مسئول انا رئیته هر یو کس پتا سو کی مشر دی او د خپل کشرانو بد دنه تپوس کی نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ بار بار وچی د خلکو نه بد کور تپوس کی چې د کور یو یو فرد چې تا مطلب دا غد هر یو کس مت تپوس کی ما جما په ذمہ باندې د ټول مسلمانانو ذمہ واری پرته چې جما سره بسنګ حساب کتاب کی د شپې بو د صحیح خوبم نه ورتلو د شپې با اکثر را پاسې په دواب شروع کړل یا الله ما ته دا دونه غټه ذمہواری خلافت را پسر کړی دی او ته به مې اوس په دې کې مدد کړې د شپې به بار ګرځېدلو چرته کې انسان چرته کې ځناور ته څه تکلیف نه وي زما په خلافت کې داسې د هغې خلافت و نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په دې طریقه باندې خلیفہ الیک شولو اوس د هغې په دور خلافت کې اچیومنټس څه شوي وو ګوره دوه قسمه اچیومنټس مین اچیومنټس شوي وو د هغې په دور خلافت کې دوه قسمه مین اچیومنټس چې زه یې ډیوایډ کړم کنه دوه قسمه ورته زه ویلی شم یو خو فتوحات ډیر زیات شوی وو کانکیسټس ډیر زیات شوی وو فتوحات او بل څه تل شوی وو بل د هغې منیجمنټ نه دی منیجمنټ دننه په ملک کې دننه چې کوم منیجمنټ دی دا یې ډېر مزیدار جوړ کړی منیجمنټ هم د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ نوې نوې ډسکوریزي پکې کړي وو ډېر ښکلی منیجمنټ یې په ملک کې دننه سیټ کړی وو او د ملک نه بار چې کوم فتوحات کول پکار وو هغه فتوحات یې په حد نه سیوا کړي وو ګوره د ټولو نه مشهور جنګونه جنگ یرموک
يرموك او قادسيه دا دوه غټ جنگونه چې په دې جنگونو کې مسلمانانو دوه سوپر پاورز په هغه وخت کې وغورځول. دوه سوپر پاورز څوک؟ پرشین امپایر او رومن امپایر، چې پیغمبر اسلام په جنگ خندق کې د هغې پرډکشن هم کړی. هغه په یرموک او قادسیه کې هغه دوه سوپر پاورز پرشین امپایر او رومن امپایر وغورځېدل. دا فتوحات په هغه وخت کې شوي. او د هغې نه بعد د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ نوم په ټوله دنیا کې داسې وایرل شو چې د دنیا په هر ګوټ کې به خلکو پیژندو چې داسې یو عغیب ورته بادشاه دی، چې داسې یو بادشاه دی مسلمانانو ته خلیفه وایي. عمر سوپر پاورز یې واړول چې د هغې سره ګورې څه مطلب ډغره وغیره وانلی. خلک دونه په ګیره کې شو، دنیا د یو یو ګوټ او د بل بل ګوټ نه به فارن منسټرز د مختلف ملکونو نه راتلل او د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ سره به میلاویدل. او ملاقات هم چې واورې څنګه ملاقات ونه، چې کم یو کس به م راتلو پی در پی دا واقعات شوي دي چې را به دې تپوس به وکړو چې ستاسو هغه خلیفه هغوی به ورته بادشاه وي، ستاسو هغه بادشاه مسلمانان ته به وي، هغه کم دی؟ نو کله به حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ د ونې د لاندې پروت و، لاس به سر ته داسې کېښود، او کله به په مسجد نبوي کې داسې ناستو، او کله به داسې په لاره کې عام د خلکو په شان روانو په جامو کې به پیوندونه لګېدلي وو، چې کوم هم فارن منسټر راغلي چې کتلې به د هغې به ړومبۍ یقین نه راتلو چې دا هغه بادشاه دی چې مونږ یې نوم په دنیا په هغې ګوټ کې اورو، د دنیا په هر ګوټ کې چې ټول یریږي په یره کې دي. نو د هغې کله چې یروشلم فتح کېدو بیت المقدس هلته کې چې ننوتم مسجد الاقصی بیت المقدس یهودیانو پرېښودو ډارې کولې، هغې ته پته وه چې داسې یو درویش صحابي به پیشنګوي هغې سره د مخکې نه موجوده وه چې هغه به دا ځای فتح کوي. نو چې هغه وکتل حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ چې راننوتو، نو ټول ړومبۍ حیران وي چې یاره دا هغه بادشاه راننوتو چې په خپله پیاده روان دی، غلام سره په اوښ باندې ناست دی، په جامو کې پیوندونه لګولي. هغې ویله ډارک چابیان یې ورکړل چې یاره دا اوس مونږ ته پته ولګېدا چې دا هم ته فتح کوې، نو د هغې نه ښه دا ده چې په امن یې مونږ تاله درکړو. نو داسې یو درویش صحابي وو حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ. اکثر خو به ورسره چې خلک میلاو شي د هغه نه بیا ورته تپوس وکړو، وایي ستاسو هغه بادشاه ستاسو هغه خلیفه چې ورته تاسو وایي عمر په کوم ځای کې د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ نه بیا په خپله تپوس وکړو، ابو ته بیا ووي چې زه یم. نو دا فتوحات چې کوم شوي وو د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په دور کې، جنگ یرموک قادسیه رومن او پرشین امپایر، نه دا داسې نه وو څنګه چې نن سبا دي. نن سبا نه دي، نن سبا دا څوک دی؟ دا عراق دی. عراق مطلب عراق حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ فتح کړو، چې نن سبا کوم نمونه دي د ملکونو دا هغې دته وایم. هغه وخت کې رومن پرشین امپایر وو. داسې ایران شو، ایران یې فتح کړی وو. داسې سیریا شو، سیریا یې فتح کړی وه. داسې یروشلم شو، پلستین دا یې فتح کړی وو. دا قشان ته کو سره راواله ایجپت شو، مصر شو، دای فتح کړو. دا ټول حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ فتح کړی. وګوره دا سعودي عرب دی کنه، دا سعودي عربیا ده. د دې سعودي عرب سره په دې ځای کې نه، په دې خوا طرف باندې راځي عراق. نو د دې سعودي عرب نه عمر رضی الله تعالی عنہ را ل عراق فتح کو، دا غینه دې خوا راځي ایران. نو بیا د دین راوړې دې خوا ایران فتح کو، د دین دې خوا بیا راځي سیریا، راځي شام، شام فتح کو، دې طرف ته شام راځي. نو د عراق نه دې خوا راوړې د شام فتح کو، د دې سره دې خوا راځي فلسطین، یروشلم، نو دې خوا راوړې د فلسطین فتح کو، او د دې نه دې خوا راځي ایجپت، مصر، نو دې خوا راوړې د مصر فتح کو. نو دا ټول علاقه د فتوحات ټول د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په دور حکومت کې شوی. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دا فتوحات کړو. منیجمنٹ کی کم اچیومنٹس وګوره وته، مجلسی شورا چې کم ده کنه، مجلسی شورا دام حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جوڑا کرے وا. ایڈوائزرز چکے می دا پرائم منسٹر او زمونگا دا پرائم منسٹر سلیک شو کنا شہباز شریف او سی چیزان دا کم ایڈوائزر خوخ کو سنو می دا یار قمر زمان کائرہ. نو د قشان دغه پاغه حکم د خلیفہ د خوخولو د پاره چې کوم مشوره به کېدل، او بیا به خلیفہ چې سلیک کو اغه به مشورې ورکول، دا غه د پاره مجلس شورا جوړ شوی و. دا حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ جوړ کړو. دا وسه پر چلیږي. دا سکول سیستم اغه انټروډوس کو چې د قشان دغه زی به یغل تک ماشومان راځي، خلک به راځي، مونږ به درس ورس کو، سبق به ورته خو. سکول سیستم می انټروډوس کو. دا سی فایننس ډپارټمنټ یې ځان له جوړ کو. فایننس ډپارټمنټ چېره اغه د ریاست فایننشل اکونومک حالات ګوري چې ماجی تور سره دا ملک څنګه روان دی، او ملک ماجی تور خکو څنګه. بیل بیل ډپارټمنټ سره لپاره جوړ کړو، بیل بیل ایکسپرټس کریټ کړو. فاینانس بیل ډپارټمنټ خو د قشان ته کې سٹیټ نه دی، سٹیټ ټول ملک. ظاهره خبره ده دونه غټ فتوحات شوی، نو هغه مات کړ پروینسز کې، دا هغه نه صوبې جوړ کړې، مطلب صوبایي نظام. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ
انټروډوس کړو دا ځکه کوم چې دوه غټ علاقه په فتوحاتو کې راغلي و نه په دې ځکه منیجمنت برابر نو چې څوک د خپل حقوق نه پاتې نشي د لپاره بیل بیل پروینسز جوړ کړو پارځ کې خپل خپل حکومت او گورنران ولا ګول چې هر یو ځای ته مکمل هر انسان خپل حقوق رس یار ځای خپل کولې آبادی په صحیح طریقې سره منیجمنت پارځ کې برابر نو سټیټ پروینسز کې مات کو داسې پولیس ډپارټمنټ حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ انټروډوس کو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ وی چې کومه توره د کافرانو په سر باندې پرته مطلب د فوجیانو یاد واغ چې مسلمانانو کم فوج نو هغه د مسلمان په سر باندې نه ده پکار ځکه چې د هغې مایند سیټ د فوجي کس مایند سیټ داسې جوړ شوی چې ډایرکټ یو خبر او دویمه جګړه هغه خو په جنگ کې پاتې شوي او کفارو سره به شپه ورځ د فوجي سره کاري جنگ کوي نو هغه وی چې یاره دلته کې چې کوم کرایمز وغیرہ کېږي جرمونه د هغې لپاره داسې کسان پکار دي بیل ډپارټمنټ چې هغه د کفارو سره جنگ نه وي کړی نو د مسلمانانو په دوران کې چې کوم کنفلیکټ راځي هغه بحال کوي نو پولیس یې جوړ کړو نو پولیس حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دغه شانته کې اسلامک کیلنډر دا هجری نه هجری چې اوس مونږ وایو محرم سفر ربیع الاول ربیع الثانی جمادی الاول جمادی الثانی دې خب باقاعده کیلنډر سٹارټ کړو چا سٹارټ کړو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ نو دا مختلف قسمه کارونه حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په دور کې شیو دور خلافت کې دا مین مین سیزونی چې دا یادول په کار داسې په کې خبرې کوو نو ډېرې خبرې دي پکې خو ټوټل خلافت چې کوم د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ کنه خلافت ډیوریشن چې کوم او نو هغه ډیوریشن ټوټل او 10 سال لس کال خلافت د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ بیا وفات شو ګوره تاته مو یاد ساته چې درې وانه ده پیغمبر اسلام د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ لګ بګ فوشا 63 سال عمرونو د پیدایش ډیټ چې یاد کو د پیغمبر اسلام نه یو کال ابوبکر صدیق او لس کال حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ مجمعین کشر نو پیدایش ډیټ نه یاد شو 63 پسې ولګو اوس په 581 پسې 63 ولګو نه دار علي 644 اي دي نو دې مطلب دا چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په 644 اي دي کې وفات چه وفات په 244 اډی کې شوی خو وفات څنګه شوی وفات داسې شوی چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ مونږ دروته مونږ کو نو یو کسو ابي لولو نوم یو ګور حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ چې کله په دې دا فتوحات کول نو په دې کې یو کس نیول او چې هغه کس د انس ابن مالک رضی الله تعالی عنہ رور په جنگ کې دوران کې وجلو یا په یرموک کې یا په قادسیه کې په دې کې زمازي هند تسین راځي نو هغه چې کله راونی و نو راي وسته نو صحابه وته چې دا انس ابن مالک رضی الله تعالی عنہ رور شهید کو سو سو کو عمر رضی الله تعالی عنہ د قتل په بدل کې قتل ملک ای بوځي نو هغه چې څنګه دا وره دی نو هغه ورته حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ چې امیر المؤمنین او به ملک په قادسیه هغه کس وته وي نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ واړه روکو یو به ولا راوړي او به ولا راوړي نو داسي او بلی ولي د ځان سره په جام کې سکلې نه حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ورته وي چې اوس کنه نو وي سید اسکم خړم بیره د ګارانټی راکچې سو پوری مو بنې سکلې تاسو به ماته سن نه وایي مطلب ما به قتل کوي نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ورته وي چې سید سو پوری تاسو بنې سکلې مونږ ته سن نه وایي خو په قلار زړه باندې به اوس ګارانټی ده در کوم چې دا ګارانټی ورک نو هغه کس چې لوکو ډایرکټ هغه جام واړ هغه به واړ وایي نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ورته خاص چې دالي ستل وکونه هغه کس وتی یو متا تا مال ګارانټی را کړی دا لوز دې را کړی جب دې را کړی دا خبر دې را سره کړی دا چې سو پر ما دا وبنیس کړي تاسو ما ته سن وایو او به ما واړ ولې خو ما ونس کړي نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ورته وی دا ته موږ سره دوکه وکړه دوکه موږ نه مونږ دا بوزي صحابه ته قتل کړي نو انس ابن مالک رضی الله تعالی عنہ ولاړو پاګه کې هغه ورته وی چې امیر المؤمنین تاسو وعده کړی دا زی معاف کوم او بس پرې دا معافی کا اغه چې څنګه معاف کړو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ موږ یې چیرې روري معاف کینو راشه بس زبه مو معاف کوم نو معاف کو چې معاف کو اغه ست په غزا کې مسلمان شو چې مسلمان شو نو دقیق کس نه دا خپل قوم سردار و د سره چې کوم سیکټری نو اغه نوم ابي لولو اغه بار بار په دې پسې راتلو چې یاره د دې عرب غلامی زمانه نه برداشت کیږي او د مو ته بار بار وی چې مسلمان شېم بس اوس زو سره خبرې او اغه اتری اغه قصې او غرس تلی دي خو ابي لولو زړه دانه منلو نو ابي لولو د چاړه په زهرو کې کې خودله ټول شپه اغه زهریله چاړه راوغسته عمر رضی الله تعالی عنہ راځي ساری مونږ ته جمع ورکول او د شانې په چاړه باندې او حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ میده کټول یو سور رضی الله قشنت کې او خوراک به کو اغه به بار ته وتلو بیا حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ 2544 اي دي کې وفات شو خلافت ټوټل لس کالو د دینه بعد د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ دور خلافت د سکرین شاټ ته او باسي نو غنه بعد بیا اغه وایو خا اوس حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ دی پیدا شیو په 576 ایڈی کی صحیح شولا 576 ایڈی کی دی چی اسلام تسلیمونو تقریبا دا پینزم کسو ففت پرسن ہو ایکسپٹڈ اسلام
اسلام تسلیمولو کې د پنځم نمبر کس چې د اسلام تسلیم کو د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مرګره واغه ول دعوت ورکړه لاره د پیغمبر اسلام چې دوه خبرې واورې دي په غزه باندې ایمان راوړل د دې چې کوم ټایټل یې ملاو شوی کوم ټایټل چې کوم نمونه به وته خلکو وي په هغه کې او غنی حضرت عثمان غنی اورې کنه غناعت پکې نو حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ نو غنی بل دې ته ملاو شوی او دل نورین دل نورین په عربی کې دل نورین په اردو کې ذل نورین دوه نورونه والا چې دو انوار یې وسره ولې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ د پیغمبر علیه السلام د دو لوریانو سره نکاح کړی و د یوې نوم حضرت رقیه رضی الله تعالی عنہ او د بل نوم حضرت کلثوم رضی الله تعالی عنہ د دوانو نکاح د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ سره نمبر په نمبر شوی لومبی یو هغه وفات شو بیا بله وه نو ځکه ورته دل نورین هم وایي او بل د ده ټایټل او جامع القرآن یاد ساته ښه جامع القرآن دا ټایټل یې اهم دی یاد ساتل جامع القرآن ته ځکه وایي چې پیغمبر د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په وخت کې چې کوم قرآن هغه راټول کړی او یو کتابي شکل یې ورکړی او هغه کتابي شکل د راوړو مختلفې لهجې ختمې کړې یو لهجه کې د مختلفې کاپیانې تیارې کړې او د مسلمانانو مختلفو ریاستونو ته ور ولېږلې د هغې د وجې ته د جامع القرآن هغه کس چې قرآن یې کمپایل کړی دا ټایټل ورته هم ملاو شوی او صحیح شوله خو د دې الیکشن څنګه شوی الیکشن ایز ا کلپ الیکشن ایز کلپ ایز خلیفه دی څنګه خوښ شوی و ګوره حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ چې کله شهید کېدلو که نه نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ د ځان نه مخکې یو کمیټي جوړ کړه یو کونسل یې جوړ کړه چې یره په دې کسانو کې تاسو یو کس خوښ کړئ را روان خلیفه یو کس خو له مشوره ورکړه ده چې یره حضرت عبدالله بن عمر مطلب د عمر رضی الله تعالی عنہ زوی چې دا خلیفه کوي نو څنګه به وي نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ غوسه شو د دې خو ډېر سټریک رولز وو دې خو پیور خلافت چلول غوښتل نو غوسه شو او زه چې ته کوم شپږ کسان یادوم په دې کې خوښ کړي دا بهترین خلیفه په دې کې چې کوم هم تاسو خوښ کړو هغه ثابتېدلی شي نو په هغې کې ګوره کم کم کسانو عشره مبشره لس کسانو په عشره مبشره کې درې کسان وفات شوي وو درې نه دو وفات شوي وو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وفات شوی وو عشره مبشره مطلب هغه صحابه وو چې په ژوند کې په دې دنیا کې پیغمبر اسلام د جنت زیری کړی وو هغې ته عشره مبشره وایي نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ پکې وفات شوی وو لس صحابه وو صحیح شوله حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ پکې هم وفات شوی وو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بس په کټ کې پروت وو شهادت په نیت باندې بس شهید کېدو والو نو دا درې واړه خو ته لاړل اوه کسان په دې کې پاتې وو هغه کم کم ګوره وته هغه ټول حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ د هغوی نمونه یاد کړو یو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دویم یاد کو عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دریم یاد کو زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دریم یاد کو حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ سلورم چې کوم یاد کو نو هغه حضرت عبدالرحمن بن عوف عبدالرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ او پنځم چې کوم یاد کو هغه سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ سوشو شپکشو ایک دو تین چار پانچ چھ اوم چې کوم یو پکې بلم صحابی او چې عاشر مبشره او سید ابن زید رضی الله تعالی عنہ خدا هغه نوم یاد نکو ولی یاد نکو ځکه چې هغه د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ یو خو او خیو حضرت فاطمه ابن الخطاب رضی الله تعالی عنها د عمر رضی الله تعالی عنہ خور و د هغه خاوند سید ابن زید رضی الله تعالی عنہ او بل د تتر زیم کې دون عمر رضی الله تعالی عنہ په دې کې ډیر سخت او خپل خپلوان ته زخه کوم نو مسله چې په خلافت کې را روان وخت کې پیدا نشي نو د خپل خپلوان نوم بغه د سره نه یادو نو دای په خپل خپلوانو کې راتلو ځکه د نوم یاد نه کو حالان کې د عشره مبشره کې دو وفات شي عمر رضی الله تعالی عنہ شهید کېدو والو او سلورم سید ابن زید نو دا سلور ته لري کله غو نوم یاد نه کو دا سلور ته لري کله شپک پاتې شو علی عثمان زبیر طلحه عبدالرحمن بن عوف سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنہ مجمعین دا شپک کسان یاد کړ عمر رضی الله تعالی عنہ وی چې پدې کې تاسو کوم خوخي سلاو کوي اق خلیفہ کوي نو صحابه چې کله سلاو کړل نو ټول صحابه زیاده تر صحابه سلاره له حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ باندې نو پدې طریقې سره حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ ایز خلیفہ الیکشنو اوس الیکشنو د دې سروسز مونږ ګورو ګوره چې کوم سروسز کوم خدمات حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ کړو نو هغه سروسز دا چې لومبه خو دې کمپایلیشن اف قران قران نه دی قران قران د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په دوره زمانه کې چې کوم قران د جنگی امامان بعد د حضرت زید بن ثابت په نگرانی کې یو کتابی شکل ولا ورکړل شوی او هغه راوړو مختلف لهجې مختلف احراب تقریبا سات لهجې وی هغه ختم کړې اوس هم شته خو کافي حد پورې ختم کړې وي او یو لهجه کې قران دغې نه کاپیانې تیار کړې چې اختلاف وروسته په امت کې پیدا نشي او مختلف ریاستونو ته ولې کړې جامع القرآن ټایټل مو د دې د وجه ورکړل کمپایلیشن اف قران د حضرت عمر حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ په دوره
خلافت کې شوی صحیح شولا. او بل چې کم دی نو ایکسپینڈنگ باؤنڈریز ایران، عراق، سیریا، ایجپت، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فتح کری ہو کنا، ورپس باؤنڈریاں نورم دو سیکڑی نور فتوحات پس وکڑل، دا آگے نے چکم حدود و آگے نورم ایکسپینڈ کر، نو باؤنڈریز ایکسپینڈ کر فتوحات کری و دام دا آگے سروسز دا اسلام دا پارا. مسلم نیوی مطلب آگا فوج چپ سمندر کی جنگی گی، نہ مسلمانانو دا سی فوج نو چپ سمندر کی جنگی دا وزم کی والا ہو دا نور دا دا چکم سپر پاورز و پرشن امپائر رومن امپائر دا آگوی نیوی فوج مو دا مسلمانانو دا نو، نو دا مسلمانانو یو پرفیکٹ پراپر خط طریقے سر نیوی فوج سمندری فوج جوڑول اغم حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرو، نو مسلم نیوی جوڑ کرے و صحیح شو. سلورم چکم دے نو مؤذن ماسک نہیں دی ماسک جمعتوں دائی جوڑ کری اور پدے کے مؤذن بانک والا سوکھ اذان کی اغید پتنخواہ بانی نہیں بولی وہ اغیر تنخواہ گاہ نے مقرر کر لیے یار استاذ کار با بالکل پنجہ ٹائم پر صحیح وقت بانی بانک اذان کو بولی تاسو پراپر دادا تنخواہ ملاوی گی جمعتوں نے جوڑ کر لیے دا مختلف کارونا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پخپل دور خلافت کی کرو. اس حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو مسائل کم راغلو مسائل پرابلمز ہوتا کم راغلو پخپل دور خلافت کی گورا د دې پروډکشن ډېر د مخ کې نشو. د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په دور خلافت کې عمر رضی الله تعالی عنہ د ذکر وکړو چې یو کرسچن پریچر او کرسچن پریچر مطلب د عیسایانو یو پادری وو چې هغه ته انجیل یادو صحیح شو دا هغه راوغوښتو او هغه ته ویل حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ چې ما ته وایې زمونږ د سب د سوره فتح تقریبا سوره فتح د پاره کې آیات دی چې د پیغمبر علیه السلام او دغه د اصحابو ذکر د مخکې نه په انجیل او په تورات کې موجود دی. نو عمر رضی الله تعالی عنہ هغه عیسی راوغوښتو راته وایې چې زمونږ د خلفای راشدین په باره کې ستاسو په کتاب په انجیل کې څه لیکلي. نو هغه عیسی ورته وویل چې د عمر په باره کې خو دا لیکلي عمر رضی الله تعالی عنہ ته وویل چې دا به یو دیوال چې هغه پیغمبر علیه السلام په خپل حدیث کې ویلو چې زما د امت او د فتنو په منځ کې دیوال حضرت عمر دی. او دا هغه شانتی کې شو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ چې کله وفات شو نو دا هغه نه بعد مسلمانانو کې اختلاف او فتنه دا وغیرہ شروع شو. دا عمر رضی الله تعالی عنہ په د ژوند پر ایسم نو ولی حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ډیر سټریکټ او ډیر روب والے کسو دا هغه نه چاړلک نه شو والے اخو دې خو ته چانه شو کولی یو خبره به کولی سټریټ فارورډ کسو. نو دا یو او بیا وی دا هغه نه بعد چې کوم خلیفہ راځي نو هغه خلیفہ به ډیر جلیل القدر مطلب ډیر سم مسلمان به خدا هغه د نرم مزاجی د وجبه د هغه په دور خلافت کې د مسلمانانو په خپل منځ کې فتنه شروع کیږي. ښکار خبرو د هغه بعد حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ راځي او حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په شان سټریک نو نرم مزاج او لسوان دی او زړه به سيزل په خلکو باندې بخ پکېدو. نو د هغه نزين خلکو غلطه فائده واغستل نو فتنه د مسلمانانو په منځ کې شروع شولې. نو عمر رضی الله تعالی عنہ ورته د هغه بعد چې کوم راځي نو هغه په اوس پنه کې نغړل شي پیغمبر د عمر رضی الله تعالی عنہ ورته هغه صحیح ته دې څه مطلب شو وي دا مطلب شو چې هغه به ډېر تکړه خلیفې هغه به د فتنو خلاف جنگ کوي خو د هغه دور خلافت راتلو پر به توره دغه نه راوتي د قاش نه راوتي. او هغه کوشش حضرت علی رضی الله تعالی عنہ چې بیا کله چې الیکټ کېدل او خلیفہ جوړېدل نو فتنه ډېرې زیاتې شوې وروسته د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ په دور خلافت کې وایو. نو عثمان رضی الله تعالی عنہ ته دا مسلې راغلي وي چې د هغه په دور خلافت کې فتنه ډېرې زیاتې جوړې شوې وي. ګوره یو د دې یو واقع متا ته بخاری مسلم په دې کې یو حدیث کې ملاوي کوم چې پیغمبر علیه السلام په یو باغ کې ناسو د باغ ور وټکېدو چې ور وټه کېدو سب پیغمبر علیه السلام د ور کلاوېدلو نه مخکې وي چې کوم کس دی وایي هغه ته د جنت زیر دی. صحابه چې لاړل ورې کلاو کړو نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ راغلی کېناست ور بند شو لږ سات بعد ور واپس وټه کېدو. پیغمبر علیه السلام بیا وی چې اوس هم څوک راغی هغه ته د جنت زیر دی. چې صحابه ورې کلاو کړو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ هغه هم راغلی کېناستو یو ښي طرف ته کېناستو بل ګس طرف ته کېناستو بیا ور بند شو نو لږ سات بعد بیا ور وټه کېدو. پیغمبر علیه السلام وی اوس هم چې څوک راغی هغه ته د جنت زیر دی خو سره د هغه تکالیف چې په هغه باندې برازی صحابه او جور کلا کو حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ را ل مخامخ پیغمبر اسلام ته کین استلو او مطلب اقوش ولم بیا د حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ په دور خلافت کې غډر تکالیف برداشت کړ ځکه چې فتنی اختلاف د مسلمانانو په خپل منځ کې شروع شوه. ګوره حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ چې کلا خلیفہ سے الیکټ شو نو هغه ځینی گورنران داسې ولګول چې په هغه باندې مسلمانانو ته اعتراض لکه کله چې فتح مکه وشول پیغمبر اسلام چې مکه فتح کړل نو د عام مافی اعلان وکړ. پیغمبر اسلام چې عام مافی د ټولو کسانو ته ټولو کفارو ته که څوک ایمان راوړي ایمان دې راوړي که څوک ایمان نه راوړي جزیه دې ورکړي
خپل مذهب هغه پریکټس کولی شي عام معافی بغیر د سلورو کسانو نه، بغیر د سلورو کسانو نه. سلور کسان کم کم پیغمبر علیه السلام یاد کړ، هغه سلور کسان دا یاد کړو چې یو عبدالله بن سعد بن ابي سره، بل مقیس بن سبابه، بل عبدالله بن ختلو، او بل حضرت اکرمه بن ابي جهل رضی الله تعالی عنه، وروسته مسلمان شو. دا حضرت اکرمه د ابو جهل زیو، هغه سره د کشتی هغه واقع وشو، ډېره لویه واقعه ده. د هغې د وجې نه مسلمان شو، اسلام یې راوړو. نو پیغمبر اسلام ته پته ولګه چې دا اوس ډېر پوخ مومن دی، او پوخ مومن ثابت هم شو په جنګ یرموک کې د اسلام دپاره، بیا ځان شهید هم کو. نو هغه خو اسلام راوړو، پیغمبر اسلام معاف کو. بل مقیس بن سبابه، پیغمبر اسلام دا څلور کسان کوي د کعبې په غلاف کې پټ شي، نو یې نه بې پرېدي. او مقیس بن سبابه لاړې پاک غلاف کې پټ شو، خو صحابو ته راویستو، قتل یې کړو. اکرمه معاف شو، مقیس بن سبابه قتل شو. دا بل عبدالله بن ختل یې په بازار کې ګیر کړو، هلته کې راګیر کړو، هلته صحابو قتل کړو. اوس عبدالله بن سعد ابي سره پاتې شو. دا د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه خپلو نه دی. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه خوا له راغلی ورته ویي چې یار، ما زما معافي د پیغمبر اسلام نه غواړم. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه خو ډېر نرم مزاج انسان، زړه پې خفه شو. بس پیغمبر اسلام دی بوته ورته وی چې زه سفارش کوم معافي کړو. پیغمبر اسلام خو ورته درې پېر انکار وکړو، خو په څلورم پېر یې ورته وی چې زه بس معاف کړی مې دی. اکه عبدالله بن سعد ابي سره د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه په دور خلافت کې، چونکه د دوی په زړه خفه کېدلو، بس دی یو او بل مختلف کسانو ته مینتونه کړي، نو داسې ګورنران هغې سلیکټ کړل ایز اے ګورنر. د کوفی ګورنر، د کوفی نه سوري، د مصر ګورنر حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه دا عبدالله بن سعد ابي سره سلیکټ کړو، د مصر ګورنر یې ته جوړ کړو. او د ده د وجې بیا مسلې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه ته پیدا شو. دغه شانته کې یو ولید بن عقبه او هغې د کوفی ګورنر سلیکټ کړی، د هغه د وجې مسلې پیدا شوې. د دې د وجې نه زیات مسلمانان حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه سره ښه جلیل القدر صحابه وو، اختلاف یې ته جوړ کړو چې دا کوم ګورنران تا سلیکټ کړي دي، سم نه دي. لکه ولید بن عقبه شراب څکلي او د سهار لمونځ یې کوو، نو هغه د صحابه وو چرته خوښ، هغوی بیا په خپله جرم کړو په حکومت کې. او ابو موسی اشعری ایز اے گورنر کړو، دا یو قسم حکومت چیلنج کول دي. دا فتنې شروع شوې، نو حضرت ګوره صحابه ډېر جلیل القدر صحابه وو، هغې ته پته وه، هغې کې داسې وو چې د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه سره اختلاف وو، خو بدري صحابه مو جلیل القدر صحابه وو، خو هغوی صرف یو پر امن احتجاج کوو. هغوی وی چې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه مرتبه هغوی ته معلومه وه چې هغه عشره مبشره کې دی، او پیغمبر علیه السلام په څو پیرې د جنت زیرې کړی دی، ډېر جلیل القدر صحابي دی. لاس شوته وی، خو د هغوی په ذهن کې نه راتلو، صرف ډیمانډ یې ته کوو چې دا کوم ګورنران تاسې لیک کړي دا لرې که نور خوښ که دا ګورنران صحیح نه دي. نو هغې احتجاج کو، پر امن احتجاج د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه دا مطالبه کوله. نو په دې دوران کې اوس یو ګروپ و چې هغه په تاریخ کې اوس واضح نه دی چې څوک و. هغې راغله، د هغې پلان جوړ کړو چې یاره د دې موقع نه فایده واله، او حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه شهید کړه. او اقا هغې وکړل، حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه قرآن ته ناستو. ډېره لویه واقعه ده، شارټ کټ کرته یم، ځکه چې مونږ سمپل سمپل پوینټس وایو د رشیدونکو لپاره، داسې خو په دې باندې په ګنټو ګنټو بس کېږي، ختمېږي نه. نو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه د قرآن تلاوت ته ناستو، اکه کسان راغلل، حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه شهید کړلو او لاړل. نو صحابه و تم پته ونه لګېده، خلکو تم پته ونه لګېده چې د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه د قاتلان څوک دي. هغې بیا وتښتېدل، وروسته بیا مسله پیدا شوه. هغه حضرت علي رضی الله تعالی عنه په دور خلافت کې هغه بوسو وایي، نو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه دا مسایل هغه ته راچوت شوي وو. صحیح شوله چې د هغه په دور کې دا مسلمانانو په خپل منځ کې اختلاف پیدا شوی، او حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه د یو ګروپ د وجې شهید شو. شهادت چې کومو، د هغوی شهادت چې کومو، نو هغه شوی په 656 17 جون، تقریبا 17 جون 656 اے ڈی کې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه په 80 سال عمر کې. ګوره په ځینو ځینو کې 82 سال عمر لیکل، په ځینو کې 80 سال عمر لیکل. یاد ساته دا لونر منس او سالر منس دي. یو د سپوږمۍ د میاشتې په لحاظ سره عمر لیکي 82 سال لازي، چې کوم د نور د حساب سره، کوم جنوري فروری میاشتې د حساب سره لیکي، هغه 80 سال لازي. په 656 اے ڈی کې هغه بیا شهید شو. صحیح شو، دا حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ خلافت شو. سکرین شاٹ ته والی چې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ بیا وکړو. اوس حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دا ابو طالب زوی و ابو طالب دا پیغمبر علیہ السلام ترو. دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا یو بینیفیٹ دام حاصل ہو چی دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا پیغمبر علیہ السلام زمو دا دوی نکاح دا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرا شوی، و حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیر یو بہادر صحابی و دا حجرت پا وقت کم دا پیغمبر علیہ السلام پا بستر بانی دیم لیسو پا مختلف غزواتو کے پیغمبر علیہ السلام سر پا فرنٹ لائن کے دا کفار و خلاف حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگی دلیو، نو دیر جلیل القدر یو صحابی و بہادر صحابی.
د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ د وفات نه بعد چې هغه په 17 جون باندې وشو په 1556 اډی کې، نو په 27 جون 1556 اډی کې، مطلب د عقد د عثمان رضی الله تعالی عنہ د شهادت نه شپږ ورځې بعد، دی ایز ا خلیفہ ایز ا کلب الیک شلو. او صحابه رالل حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ته امنیت شروع کړ چې د حالات افراتفری ډیره زیاته ده، فتنې ډیره زیاته سوا شوي دي، مسلمانان په خپل منځ کې ګروپونه شوي، وران شوي دي، ستاسو نه بغیر بل ښه چایس زمونږ سره نشته، تاسو خلیفه شئ. نو علی رضی الله تعالی عنہ ورته وویل چې تاسو خو دومره مسلې پیدا کړي دي، نو اوس ماته خلافت را پاله کوي. خو صحابه ورته ډېر امنیت وکړو چې مونږ ته بل کس نه ملاوي، کستان بل غټ صحیح خلیفه نشته، داسې حالات ته سمولی شي، ته خلافت سنبال کړه. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ په دې طریقه باندې شپږ ورځې بعد د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ د دور خلافت نه بل خلیفه شو. نو هغوی د دارالخلافه نه د کیپیټل دای د مدینې نه واستوله او بوی تلله کوفه ته، کوفه نه ده، کوفه دای کیپیټل کو د مسلمانانو د ریاست. او هغه ځکه چې مدینه د مختلف باونډریانو نه لرې راتله او دا کوفه په منځ کې راتله، نو هر یو د مسلمانانو چې کوم غټ ریاست جوړ شوی رشیدونکي لپاره د ټولو باونډریانو نه نږدې علاقه کوفه راتله، نو دای ایز ا کیپیټل سلیکټ کړلو چې بیا کار مونږ ته آسان. اوس ګوره، د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ په دور خلافت کې درې جنگونه شوي، صحیح شو، لاسو جنگونه شوي، درې جنگونه. یو ته وای جنگ جمل، بل ته وای جنگ صفین، او بل ته وای جنگ نهروان. دا درې وانه د مسلمانانو خلاف شوي حضرت علی رضی الله تعالی عنہ کړیو. د دې پرډکشن پیغمبر علیه السلام ډیر مخکې کړو. پیغمبر علیه السلام یو پیرا د خپل صحابه سره روان او زما په خیال چې کور والے مسرو، نو په لاره باندې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ مسره د پیغمبر علیه السلام سپلی مبارکه اوښتېدله. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ورته وی چې را کسېدله، وګڼم حضرت علی رضی الله تعالی عنہ سیر تکین استو ګنډلې شروع کړ. پیغمبر علیه السلام د خپل صحابه سره خو ناسره، حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ اجمعین مسره. نو پیغمبر علیه السلام وی چې یره د قران چې مال الله تعالی راکو، ما خو ډېر پریچینګ د دې وکړو خو کافرانو نه منله، هغې زما خلاف جنگ شروع کړو. نو د دې قران د مناوخلو لپاره په کافرانو باندې مام د هغې په ډیفنس کې توره اوچته کړله، خو ما د کافرانو خلاف چوته کړې وه. زما په صحابو کې به یو کس داسي چې د دې قران د حق مناوخلو لپاره باغ د مسلمانانو د ګروپ خلاف توره چوتې. نو ابوبکر صدیق ورته وی زه، پیغمبر اسلام ورته وی نه، عمر رضی الله عنه ورته وی زه، وای نه، وای هغه کس چې کوم ناس دی زما سپلی ګنډي، حضرت علی رضی الله تعالی عنه یاد کړو. نو صحابه په منډه منډه راغله، حضرت علی رضی الله تعالی عنه ته وی چې د قشن پیغمبر اسلام ویلي دی، پیغمبر اسلام دا خبره ستاسو مبارک وکړه. حضرت علی رضی الله تعالی عنه مسکی شو. دا د مسلمانانو خلاف جنگونه حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ته بارہ کې پیغمبر اسلام دا پریډکشن ډیر مخکې کړو. اوس ګوره سرسری دا وایي، جنگی جمل د څه کار وشو چې جنگی جمل کې درې کسان، حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها، حضرت زبیر رضی الله تعالی عنہ، زبیر رضی الله تعالی عنہ شرم مبشره کې چې کوم وسې شو، زبیر رضی الله تعالی عنہ، او حضرت طلحه رضی الله تعالی عنہ، دا درې وانه په یو طرف شو، او حضرت علی رضی الله تعالی عنہ په بل طرف. د دوی د آرمیز په منځ کې مطلب جنگ سٹارټ کېدواله، د دې جنگ جمل وي. خو د جنگ سٹارټ کېدلو نه مخکې حضرت زبیر رضی الله تعالی عنہ ته حضرت علی رضی الله تعالی عنہ پیغام ولګو ورته وی، دوی ګوره د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ خلاف آرمی ولې تیار کړله، د دې لپاره صرف تیار کړ چې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ته دوی وی چې نور کارونه به وروسته کوړم. بیا د عثمان رضی الله تعالی عنہ چې چا کم قاتلین دي، چا قتل کړی دی او تختیدلی دي، دا نیول غواړي چې دا څوک دي چې د مسلمانانو خلیفه چې قتل کړي، او کسان چې خبره به خرابوي. نو حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ورته صحیح وي چې داسې کار چې افراتفری ډېره زیاته ده، دشمنان ډېر زیات مضبوط دي، او د بار نه هم زمونږ دشمنان د حد نه سیوا دي، دندم پکې پیدا شوي دي. نو دې ټایم کې دا کار نه کېږي، دا زه کوم، خو تاسو ما پرېږدئ چې دا سټیټ زه لږ سټیبل کړم، دې نه بعد به زه قاتلین عثمان پرېږدم، نه، دا به زه رانیسم. خو دې وی چې نه، دا خبره به اوس کلیئر کړي، دا به اوس په دې ورځو کې ختمه چې مخکې دا خبره لاړه نه شي. نو په خپل منځ کې تضاد پیدا شو. نو اوس چې کله دا جنگ کېدل والو جنگي جمل، لاغې نه مخکې حضرت زبیر رضی الله تعالی عنہ ته علی رضی الله تعالی عنہ وی، تا ته هغه وخت یاد چې ما او تا چې په یو ځای کې ناست یو ځای یو بل سره گپ شپ لګو، پیغمبر اسلام را لی مونږ ته وی چې تاسو دواړه څنګه یو بل سره خواږه ناست یې گپ لګوي. زبیر رضی الله تعالی عنہ ته وی حضرت علی رضی الله عنہ، پیغمبر اسلام مونږ ته وی، او سپیشلی زبیر رضی الله تعالی عنہ ته وی چې ته د علی رضی الله تعالی عنہ سره خداسې گپ لګې، داسې خمر ګرې دی، خو څه وخت به راشي ته به د علی خلاف ودرېږي. زبیر رضی الله تعالی عنہ حیران شو، زه به د علی رضی الله تعالی عنہ خلاف ودرېږم؟ پیغمبر اسلام ورته وی، او په هغه وخت کې مته ظالم یې، مطلب ستا پوینټ آف ویو به ټیک نه. حضرت زبیر رضی الله تعالی عنہ ته حدیث را یاد شو چې او کنه دا خو پیغمبر اسلام ویلی، د دې مطلب دا چې دې ټایم کې زه ما پوینټ آف ویو غلط ده، حضرت علی رضی الله تعالی عنہ په حق دی. حضرت زبیر رضی الله تعالی عنہ دستبردار شو، بس وای زه جنگ نه کوم، ما بالکل ومنه چې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ په حق دی. روان شو
حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ چې خبر شو چې او کنه د څه کار دی هغه هم جسبردار شو یا زم جنگ کوم حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ په حق دی روان شو او دې ته حدیث هم یادو چې من کنت مولاه فعلی مولاه د چا مولا چې زم پیغمبر اسلام دی هغه مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ دی علی رضی اللہ تعالی عنہ سره مینه نه کوي لیکن مؤمن بغض بغض نه ساتي لیکن منافق دا حدیث دوی ته یادو دوی روان شو چې مونږ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سره جنگ نه کوو هغه په حق باندې دی خود شات نه د حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ د فوج نه ځینی کسان لاړه او حضرت زبیر او طلحه رضی اللہ تعالی عنہ شهیدان کړ نو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ وی چا چې زبیر قتل کړل دی د هغه قاتل باندې د جهنم زیره دی هغه جهنمی دی ولې ځکه چې حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ جنتی و خو شرم و بشرو او تاسو قتل کو کم فوجی چې قتل کړل هغه ته هغه بیا لاړه د خوارج سره شامل شو خوارج څوک دی هغه رسته وایو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فوج رالی نو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سره جنگ وکړو په جنگ کې شکست وکړو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ وروسته خبر شول چې خبر شول نو یو خدغه هو بغه حدیث هم دی هغه واقع بیا ډیره زیاته ودی ګونو مونږ د مین پوینټس راته اوسید حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ډیره خفه شول هغه تم پته ولګی چې حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ په حق دی او ټول عمر هغه بیا په دې کار باندې خپو چې زما دی آرمی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ د آرمی سره جلب ولې والو نو هغه بیا ډیره زیاته خفه وه خو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ معاف کړله او ډیر ریسپیکټ او عزت یې ولې ورکړو چې خیر دی دا پوینټ آف ویو کله ناکله غلطي د انسان نه کېدی شي نو په جنګ جمل نه بعد خو دې دواړو خو علی رضی اللہ تعالی عنہ ومنو چې هغه په حق باندې دی او دوی خو شهیدان کړی شو حضرت عائشه رضی اللہ تعالی عنہ ومنله چې حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ په حق دی چې صدق کوي همدغه شان په کار دی خو یو صحابي و چې د هغه نوم حضرت معاویه رضی اللہ تعالی عنہ هغه ونه منله څوک معاویه د هغه د وجه د دویم جنګ شو حضرت معاویه رضی اللہ تعالی عنہ هغه د بنی امیه نه بنی امیه د قریش یو قبیله و د بنی امیه نه دامو او حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ بنی امیه او په هغه وخت کې د خپل قبیلو بدله غسل د په عربو کې رواج و هغه به خامخا د بدله غسل حضرت معاویه رضی اللہ تعالی عنہ وی چې نه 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 د حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ شهیدان قاتلان چې حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ شهید کړی دا چې مونږ نه نیولی نو زه ستا په لاس باندې بیعت نه کوم د معاویه رضی اللہ تعالی عنہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ته وی زه بیعت نه کوم دا غوړی نو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ په یو خو هغه نه پیژنه آرمی تیار کړل چا په مدد سره یو بل صحابي او داغه صحابي نومو عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ د حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ مرګره او دوانه یو ځای مسلمانان شي نو د محبشی تم دی تل بیا رال دوانه په یو ځای باندې د صلح حدیبیه نه بعد مسلمانان شو حضرت عمر بن عاص او حضرت خالد بن ولید داغه صحابی نو دا دوانه معاویه او حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین یو ځای شو ادمی تیار کړ او د حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ خلاف ودرېدل چې نور کارونه برسته کې د حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ قاتلان بډون بیران شي نو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ورته چې ته زما په لاس باندې بیعت وکړه چې زه مضبوط شمه دا د سټیټ مونږ سټیبل کو نورسته دا کیږي خو دوی وی چې نه بیعت نه مخکې به دا کاته کلیر کې نو جنگ وشو چې کم جنگ وشو هغه جنگ ته مونږ جنگی سیفین وایو نو هغه جنگ په دوران کې دوی دا خیال راځي چې مونږ مسلمانان یو په خپل منځ کې ولې جنگي او مذاکرات باندې به دا شی حل کو صحیح شول مذاکرات ته کې نسته دا هغه مشر یو بل صحابي شو چې دوی خبره ته کې نسته دا هغه صحابي نوم ابو موسی الاشری ابو الموسى الاشری رضی اللہ تعالی عنہ دا اق صحابی او چا ولید بن عقبہ صحابه لری کو او دای گورنر کو دا اق صحابی خو چې دا کده کین اصل مذاکرات ته مذاکرات او خبره خو سمې نه خوړل خو پدې کې یو جمعات بلم پیدا شو او اغه جمعات سوی اغه وی د سر مذاکرات په کار نه دي اغه د معاویه خلاف شو د عمر ابن العاص خلاف شو او د حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ مجمعین د درو وانو خلاف شو او اق جمعات ته مونږ وایو خوارج اغه خوارج دي خوارج هغه وی چې بس جنگ پکار دی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ خلاف ټوټل جنگ پکار دی شهید کول بلکې حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ غوښتل نو هغه چې کله مذاکرات او ورزنه بس هغه خلاف شو هغه وس موږ د ذکر کو دی خوارج وی چې معاویه رضی اللہ تعالی عنہ هم شهید کو عمر ابن العاص هم شهید کو حضرت علی هم شهید کو نو دوی دا پلان جوړ کړ دا پلان چې جوړ کړ حضرت معاویه رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عمر ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہ ته بچو چې بچ شو دی د دوی اخیره ټارګټ پاتې شو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ باندې دی رالل په سټین کې دا جنگ نهروان نه دا جنگ نهروان دام د دې خلاف د خوارجو خلاف حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کړه او ډبولې یو خو بیا لس کار وشو چې یو ورځ د ساري په مونږ کې د سار وختي په مونږ کې دا تاریخ او تقریبا د حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ پیدایش مونږ نه لیدل کېږي کنه پیدایش د حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ 599 اے ڈی صحیح شولا 599 اے ڈی او د دی وفات چې کم شوی او هغه شوی او 2561 اډی کې 2561 اډی کې 2561 اډی کې د ساری د مونږ ټیمو چې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ باندې د خوارجو اٹیکو کو حضرت علی رضی الله تعالی عنہ شهید کړو او د اخیم پرډیکشن پیغمبر اسلام مخکې نه په یو حدیث کې کړو چې پیغمبر علی السلام وی چې
تاسو ته زه هغه دوه بدبخته خلک خیمه چې یو په پخوانو زمانو کې یو په وسنو زمانو کې. په پخوانو زمانو کې هغه و چې د صالح علیه السلام هغه اوخه مړه کړې وه، او په وسنو زمانه کې دا دی اے علی چې ستا د سر په اینو باندې ستا ګیره رنګ کې، مطلب تا شهید کې. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ هغه د دې زمانې بدبخته کسان دي، مطلب خوارج یادول. هغه خوش حضرت علی رضی الله تعالی عنہ شهید کو د ساری لمونځ په ټیم کې 2561 اډی کې. اوس ګوره، د دینه بعد چې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ شهید شو، حضرت حسن رضی الله تعالی عنہ ایز خلیفہ الیکٹ شو، خو تضاد ډیر زیات و. حضرت حسن رضی الله تعالی عنہ وی چې دې تضاد ختمول واحد د حل دی چې زه خلافت پرېږدم. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ ڈیمانڈ کی چیز دا عثمان دا دا قاتلین سزا ور کا غرا ونیسا، نو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ دا ور پاوالے کم چیز والے لیڈرشپ تو والے او تی اس را ونیسا او تی قتل کا. نو حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ سر شپگ میں اشتی خلافت کرے او آغا واپس آغا خلافت پری خدو لیڈرشپ پہ حوالے کو چاہتا حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ ہوتا. نو آغا پکی اس منگا سکپ کو حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ دا معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ جی کم دور شروع شو 20 سالو دیتا با اس منگا ملوکیت وایو خلافت و تذکر نشوی ہے. حضرت حدیث دا پیغمبر علیہ السلام یو حدیث دے چی آغا کی پیغمبر علیہ السلام کلیر ویلی چی خلافت با 30 سال بعدی زمانہ بعد، او 30 سال بعد دا حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ دا شپگو میاشتو سرا سرا 30 سال پورش لاغین بعد بیا ملوکیت په دور کې به دا موږ شاملو. په انګلیش کې خوته امیه کلیپیټ وی هغه خوته کلیپیټ مطلب خلافت دی، خو خلافت کې دا موږ نشو شاملولې. نو د بنو امیه چې بیا کم دور شروع شو، نو په هغه کې حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ سس کارونه کړیو 20 سال کې هغه کم اسلام له فائدې ورکړې وې سم مسلې وته راغلي. دا به دینه بعد ان شاء الله چې بیا کلیر کو، د دینه سکرین شاټ والی او دا ان شاء الله بیا په نیکسټ کلاس کې شي.